السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه یم عبدالرشید او تاسو ګورئ مون ټیکنیکل. په دې ته مو په دې هیله چې روغ جوړ به د ژوند په ښو شوبو کې به نن سبا تاسو ته پته ده چې ډېره زیاته بېروزګاري ده. د خلکو ډېر اعلی تعلیمونه دي خو د بد قسمته چې دی نوکري نه میلاویږي، جاب چاته نه میلاویږي. مونږ په تېر یو ویډیو کې هم په دې چینل باندې مونږ په لومړي کې کومه ویډیو ورکړې په هغې باندې مونږ دغه بحث کړی په هغې کې چې یاره مونږ به انلاین پیسې څنګه ګټو. نو د انلاین پیسو ګټلو ډېرې لوی بلا طریقې دي، خو چند طریقې پکې داسې دي چې هغه چې دي اسانې هم دي او ستاسو د جیب نه په 1 روپۍ هم نه خرج کېږي، بالکل فری اف کاسټ دي. بلکې تاسو ډالرې ګټلی شئ او 15 نه 10 نه د ورځې تقریبا د 100 نه واله تر 500 ډالر پورې تاسو ګټلی شئ او په میاشت کې یوه میاشت کې تاسو د 1000 نه واله تر 5-10,000 روپو پورې تاسو ډالرې ګټلی شئ. دا حقیقت دی، دروغ دي، رښتیا دي، څه دي. مونږ نن یو ویډیو جوړه کړې ستاسو دپاره د چا چې لسم تعلیم هم وي هغه پکې هم چلی دی چې FFAC وي، د چا BA وي، د چا بر چې څومره ځي هغه په هغې کې نور هم ایکسپرټ کېږي. خو چا لسم تعلیم هم وي، د کمو نه کم تعلیم چې کم دی هغه پکې هم چلیږي. هغه به څنګه کېږي، دغه پروسس به څنګه کوو، پیسې به څنګه ګټو، هغې ته ویل شي فریلانسنګ. فریلانسنګ چې دی دا یو داسې کورس دی، کله چې دا کورس وکړي او په هغې باندې ته کار سټارټ کړي نو ډېر زر انسان مخې ته ځي. فریلانسنګ باندې مونږ یو ویډیو جوړه کړې ده freelancer.com باندې، یو ویب سایټ دی، په هغه ویب سایټ باندې مونږ ویډیو جوړه کړې ده. ډېر په اسانه طریقه باندې دغه ویډیو وګورئ، سټپ بای سټپ، او دا فالو کړئ. او چې کومه طریقه مونږ تاسو ته ښودلې ده هم په هغه طریقه باندې لاړ شئ، په هغه طریقه باندې هغه پروسس چې دی هغه فالو کړئ. نو انشاءالله تعالی عزیز زر تر زره به تاسو په لږ وخت کې ډېرې ښه پیسې وګټئ او هم به په ډالرو کې وګټئ. نو ټایم مه ضایع کوئ، خپل ټایم نور مه خرابوئ. څوک چې په کورونو کې ناستي دا پارټ ټایم جاب دی، که څوک جاب هم کوي یا څوک د کور کې یا څوک په دکان کې کار کوي یا څوک د هر چا مجبوریانې وي، دا پارټ ټایم جاب دی. په ورځ کې 2 غنټې 3 غنټې دې له ورکوئ، دا شی سټډي کوئ او دا فالو کوئ. نو انشاءالله تعالی عزیز امید لرم چې زر به کامیاب شئ او دعاګانې به راته کوئ. سره د پروف نه پروف به تاسو ته ښیم، دا ویډیو وګورئ او پروف سره سره تاسو وګورئ چې په دې کې خلک پیسې څنګه ګټي او خلک روزګار څنګه چې دی هغه جوړوي په دې کې رواني. نو زر تر زره دا ویډیو وګورئ او د ملګرو سره هم شریک کړئ چې ثواب مو. دا ټول لومبۍ به مونږ خپل ګوګل کروم براوزر کوله وکړو. او سرچ بکو freelance.com freelancer.com. freelancer.com دا راغی، انټر بکو. صحیح شو. نیټ ما ته لږ سلو دی، انتظار به کوئ، خفه نه شئ، معذرت غواړم. دا وګوره دا ویب سایټ راغی، دا ډېر د کار ویب سایټ دی او خلکو پرې ډېرې زیاتې پیسې وګټلې. تاسو ته پکې د مخکې خیمه خیر دی، ټینشن مه نه کوئ، بالکل فری اف کاسټ دی. بیا به ساین اپ باندې مونږ کلیک کړو. صحیح شو. نوی اکاونټ جوړ، نوی اکاونټ دپاره چې نو ساین اپ لازمي. ښه، په دې کې مونږ خپل ایمیل ورکړو. صحیح شو. بیا ABDURRASHID ته زما جیمیل دی 500-575 جیمیل لازمي دی. تاسو ته بغیر د جیمیل نه جوړېږي، تاسو به جیمیل یې خامخا کني ځان نه جوړ کړئ. جیمیل ډېره اسانه طریقه ته خیر دغه به هم زه ویډیو کوم په دې کې، زه بیا ورکوم جیمیل به څنګه جوړئ. پاسورډ به ورکړو. پاسورډ دپاره خبره یاد ساتئ چې پاسورډ به زمونږ په 3 کټګري کې مشتمل وي. اولنی به کیپیټلي. صحیح شو. اولنی ورو په کیپیټلي، منځ کې به بیا سمالي او اخره ته به مونږ انسۍ ورکړو، ځکه چې دا د سیکورټۍ دپاره چې ستا دا اکاونټ څوک هیک نه کړي. صحیح شو. دا بیا مونږ ایګري کړو او ایګري سره جوین فریلانسر به مونږ کلیک کړو. صحیح شو. بیا چې د یوزر نیم د یوزر نیم به خپل اوریجنل نیم به پکې ورکړئ. عبدالرشید خان د لیکم، عبدالرشید خان ایډ به ورته ورکړم چې زما دا پروفایل چې دی دا ډېر ښه ښکارېږي او سیکورټي هم د دې مضبوطي. عبدالرشید KHAN ایډ به ورته زه ورکړم. نیکسټ I want to work دا به کلیک کړئ، لاندې به نه کلیک کوئ ځکه چې مونږ کار کوو. مونږ په دې کې کار کوو، دې دپاره به مونږ دا ښه بیا راغلو. ښه ټیل اس یور ټاپ سکل. صحیح شو. دې کې مونږ ایډیټنګ ورکو ځکه چې مونږ ایډیټنګ کوو، ایډیټنګ به مونږ پکې ورکو. صحیح شو. ایډیټنګ سره سره چې دی نو ویډیو ایډیټنګ دی، داسې نور لوګو ډیزایننګ زه کوم، لوګو ډیزایننګ به پکې ورکړم. صحیح شو. ایډیټنګ دی خو دا راغلی. بیا لوګو ډیزاین دی. ها نور به پکې یو څو سکل تاسو چې څومره سکلز یې مایکروسافټ شو. صحیح شو. ما زه مایکروسافټ هم استعمالوم، په دې هم پوهېږم، مایکروسافټ به پکې ورکړو. صحیح شو. د دې نه علاوه فوټوشاپ مختلف څیزونه دي پکې، تاسو چې څومره سکلز هم دا په خپل پروفایل کې ورکړئ چې بیا د هغې مطابق دا دغه راځي. ډیزاین میډیا اینډ آرکیټیکچر. صحیح شو. دا پکې هم ورکړئ. فوټوشاپ شو.
فوټوشاپ به پکې مونږ راولو دا پکې سلیکټ کوو مونږ صحیح شو. ګرافیک ډیزاینینګ دغه د لوګو ډیزاینینګ چې څومره چې دا په ګرافیک ډیزاینینګ کې راځي صحیح ده. سکرول ډاون وکړو اډاب افټر افیکټ وکړو انیمیشن وکړو صحیح شو. ویډیو ایډیټینګ شو صحیح ده. لاندې برا شو بیا مونږ انیمیشن به پکې هم کلیک کو فوټوشاپ به پکې هم کلیک کو صحیح شو. بیا به دا مونږ کو نیکسټ دا وګوره دا پکې ما دونه سیزونه ورکړو دا سکلز دي دا ما سره دي نور به پکې چې هم تاسو څه شي هغه تاسو ورکولی شئ. نیکسټ کوئ چې کله نیکسټ کوئ تاسو صحیح شو دا به سکیپ کوي کې زموږ څه کار نشته صحیح ده. بس دا ایمیل راغی او پاسورډ راغی خیر لږ صبر وکړئ دا پروسس کیږي دا به ترې لرې کړو خیر څه مسله نه کړي. دا مونږ به ډایرکټ پروفایل لاړ شي صحیح شو. پروفایل بس جوړو خپلو خپل نوم به پکې ورکو اولنی نوم عبدالرشید به د دې کې ورکړم او په لاسټ کې به ورکړم بیا خان ایډ چې کوم ما ورکړی دا عبدالرشید او لاندې به ورکو خان ایډ. نیکسټ د هغې نه پس وټ ډو یو ډو صحیح شو. اوس به مونږ په دې کې خپل ډسکرپشن ورکو او چې کم سیز دا ټایټل دی صحیح شو دا ډېر زیات لازمي دی. دې به غټ احتیاط ساتئ چې څومره هم تاسو کم کار کوئ تاسو هغه به دې کې ورکوئ. دې کې به زه ورکړم ویډیو ایډیټینګ ماسټر ویډیو ایډیټینګ ماسټر صحیح شو. لاندې به بیا زه ورکړم دا ډسکرپشن دی دا به پکې خامخا لیکئ. دې کې به لیکو آی ایم پروفیشنل ویډیو ایډیټینګ ماسټر I have great speed and I do well. I do work well. Now work without any mistake. صحیح شو. نور بکس کو my fault is that I achieve target صحیح شو. دغه ځای پورې به ولیکئ فل سټاپ به ورکړئ دغه ځای کې. بیا به لاندې راشو مونږ دا به یې مونږ نیکسټ کو صحیح شو. دا تاسو لیکلي 2867 لیټرز په دې کې تاسو لیکلی شئ. اوس به په دې کې چې دی که نه دې کې به لینګویج سلیکټ کړو انګلیش لینګویج به سلیکټ کړئ ځکه چې زیات به انګلیش دومره ګران نه دی یریږئ به نه. اردو په دې کې نشته انګلیش دی انګلیش پکې ما سلیکټ کړو. هغې نه لاندې به راشو بیا به خپل ډیټ اف برث ورکړو صحیح شو. زما ډیټ اف برث دی 1/4/1998 زما ډیټ اف برث دی 1/4/1998 دا به نیکسټ کو. بیا به دې کې خپل ایډرس ورکړئ لوکیشن صحیح شو. څنګه تاسو لوکیشن ورکړئ تاسو ته رالي صحیح شو. مونږ په شانګله کې اوسېږو نو شانګله پاکستان صحیح شو. سیټي شانګله په خپله راواغسته خیبر پښتونخوا یې په خپله راواغسته. دا انټر زپ کوډ زما ته خو یاد نه دی خو توکلي 19100 آی تھنک چې دی. بیا به دا نیکسټ کو. اوس ګوره دا چې ما نیکسټ کړو نو کله چې ما کوم جیمیل ورکړی دی هغې ته ډایرکټ میل راغی چې یاره خپل دغه چې دی دا اکاونټ دا ویریفای کړه. لاندې دا ګوره په دغه ځای کې freelancer.com ما ته میسج راغلی دی چې دا ویریفای کړه. زه لاندې راکوز شو مخکته صحیح شو او ویریفای یور ایمیل باندې به زه کلیک کړم. دا به ډایرکټ هلته کې لاړ شي بیا ما ته به ووایي چې او ستا چې کوم اکاونټ دی هغه د مونږ سره ویریفای شو. ویریفای کول چې دا ډېر زیات لازمي دي. نیټ کمزوری دی لږ یار
ها تھینک یو عبدالرشید یور ایمیل از ویریفاید صحیح شو. ها بیا به نیکسٹ کو مونږه زما چې کوم اکاونټ دی هغه ویریفاید شو صحیح شو. ها بیا به ښکته راشو دا به سکیپ فار ناو کو دې کې به ګوتې نه وایي صحیح شو. دا پیپال میپال چې کوم دی دی به دا بیا وروسته تاسو ته بس بیا وروسته ووایم چې کله تاسو بیا یو کلاینټ دوه چې دي هغه ځان سره راوالی دا هم سکیپ کو دي کوم زموږ څه کار نشته. دا پیپال اکاونټ چې دا بیا څنګه جوړوي موږ به پیسې د پیپال اکاونټ په ذریعه باندې موږ هغه چې دی نو هغه بیا خپل بینک اکاونټ ته ټرانسفر کوو. سکیپ شو دا هم سکیپ کو. ها مونږ ته ډیشبورډ راغی خو مونږ به خپل چې کوم دی دا بره سایډ ته وګورئ ایډ عبدالرشید خان ایټ چې دی دا زما سره زما نوم راغی صحیح شو. او لاندې وګوره ډالر هغه حساب کتاب چې لاندې ښیي تاسو ته صحیح شو. دغه سیسټم دی. اوس به مونږ بیا خپل چې کوم دغه دی دا پروفایل مونږ به خپل پروفایل برابرو ځکه چې د پروفایل ډېر غټ اثرات دي چې ستا پروفایل برابر نو هر څه به برابري. کلاینټ چې کوم دی نو هغه هم ډېر زر چې دی نو هغه ته بیا لکه راګیرولی شي او هغه سره ډیلینګ کولی شي. پروفایل ته رالمه ایډیټ پروفایل به کلیک کړمه بیا به ټول نو بیا چې موږ ته پکچر چې دی نو هغه اپلوډ کول ضروري دی. پکچر به دومره وي چې هغه 2 MB صحیح شو. 2 MB پکچر چې دی هغه موږ سره دلته کې الاؤډ دی د هغې نه زیات دی نه راخلي صحیح شو. ورکوټی پکچر به خپل وګورئ ښایسته شانته کې ما سره سیسټم کې نشته خو موبایل کې زه به د موبایل نه راوالمه زما پکسل باندې برابر کړی دی پکسل لیب باندې دې طریقه به هم زه وښیم چې دا څنګه برابرېږي. بیا پکسل لیب ته رالو دا ما جوړ کړی دی دا پکچر دا به اوپن کړو نو دلته کې زموږ سره به دا شو کړي صحیح شو. دا به سیټ کړئ او دا به پې ولګوئ سیو پروفایل پکچر به کلیک کړئ دا هم کلیک شو. دا هم تقریبا چې وشو پروسس کېږي روان دی. دا هم سکسسفلی اپلوډ شو صحیح شو. دا بیا مونږ سیو کړو صحیح شو. ها بیا به مونږ داسې وکړو چې مونږ سره چې نور څومره ویریفاید چې کوم څیز نه دی هغه مونږ ویریفای کړو صحیح ده. دې کې به چې دی نو دا هارلی ریټ چې کوم دی دا به لازمي چې دا به تاسو واچوئ صحیح شو. $10 واچوئ چې خلک دا کلاینټ چې کوم دی هغه ډېر په اسانه باندې چې دی نو تاسو سره رابطه وکړي او راشي تاسو سره ډیلینګ وکړي صحیح شو. اول نه ریټ کم استعمالوئ چې کله یو 15-16 پروجیکټ کې تاسو وکړئ د هغې نه پس چې دی نو بیا که تاسو ریټ زیات کړئ نو بیا به څه مسله نه وي. اوس به براوزر ته لاړ شو پروجیکټ ته به لاړ شو چې دلته کې کم پروجیکټ چې دي په هغې باندې خلک چې د هغې ته ضرورت دی هغه ګورې دا وګوره. اولنی چې کوم پروجیکټ دی که نه ریبارډ لوګو صحیح شو. دا چې دا 600 انډین چې کومې روپۍ څخه لاندې ګورو نیډ ا ویډیو ایډیټر فار مای یوټیوب چینل. دا وګوره د یو کس پوسټ ورکړی دی صحیح شو. وایي چې ما ته د یوټیوب چینل لپاره د یو ویډیو ضرورت دی چې هغه ایډیټ شي صحیح شو. دی ورکوي دی وایي چې یاره ما ته د $10 نه وه تر $30 پورې زه ورکولی شم. دا به راوګورئ تاسو $10 نه وه $30 پورې زه پیمنټ کولی شم انویسټمنټ کولی شم په دې کې د دې په درمیان کې تاسو مالا چې دی نو دا ویډیو چې دا ایډیټ کړئ صحیح شو. دا به لیکلي دي ټوټله سمري هغه لیکلي ده. ښه بس به مونږ دته دا کس به مونږ راګیرو څنګه د سره به مونږ ډیلینګ څنګه کوو چې آیا چې زه ستا دپاره کار کولی شم او دا کار زه کولی شم ته د ما سره ډیلینګ وکړه او دا پروجیکټ ماله راکړه. ډېر انتهایي اسان کار دی. لږ په سوچ سمج سره ورته ګورئ او دغه سټپ چې دا فالو کوئ. $10 to $30 10 to 30 صحیح شو. ها په دې کې به مونږ اماونټ ورته ورکړو چې یاره چې زه به تاله په $15 باندې کار وکړم او په 2 ورځو کې به زه دا کار وکړم. $15 به ورکړئ هغه 20 ور 30 ورکړئ موږ به 15 ورته یاد کړو. ها لاندې ما دا دغه لیکلی دی صحیح شو. دا ښه په غور سره وګورئ دا پړاو کې صحیح شو. I am a best candidate for your project. I have honest and sincere person. I shall do your project in such a manner that your viewers will be coming back see your video again and again صحیح شو. دا لازمي څیز دی. دا ډسکرپشن کې به خامخا اچوئ او هغه ته به لیږئ صحیح ده. بیا به لاندې ښکته راشو او پبلک پوسټ به وکړو صحیح شو. پلیز
ها دا لاړه هغه ته وګوره. $15 موږ سره خبرو کړه په 15 USD صحیح شو $15 باندې. دا چې کله هغه وګوري چې دغه خوښ شو او مرضي راله نو هغه به تا سره دوباره بیا رابطه کوي، ته به میسج کوي، ته به میسج ګوري چې کله تا سره هغه ډیلینګ وشو چې په دومره پیسو منې چې دی زما تا سره ډیلینګ دی په دومره ورځو کې ماله جوړه کړه، ته به ورته وایي صحیح ده. نو بیا به هغه څه کوي چې هغه به تاله خپل دغه ویډیو چې دی هغه چې څومره شاټونه دي کوم چې کلیپس دي هغه به تاته درسنډ کړي او ته به هغې باندې کار شروع کړي او بیا به هغه له ورکړي. او په دې کې بیا ورکوې څنګه هغه له چې کله تا سره کار کوي نو هغه ته به وایي چې اوس $15 دي، نو ته به هغه ته وایي چې $8 اول راولېږه او د $8 نه پس چې کله کار پوره شو نو نور به هله راکړې. چې کله ته هغه $8 راولېږه تا کار پوره کوه ته نو تا څنګه هغه ته سینډ کوو. نو دا فریلانسر دومره زبردست ویب سایټ دی چې دې تا ته څه وایي چې دې تا ته وایي چې یاره هغه ته وایي چې هغه ورپته ریسیو کولی نه شي، تا چې څو واپس چې کوم پیمنټ تاسو کوم کمیټمنټ شوی دی هغه ته نه یې کړی چې هغه ته پیسې راولېږي نو هغه پته بیا هغه الاوډ کړي. دا اوس وګوره لاندې دومره پروجیکټونه دي وګوره. دا بره چې کوم دی د 250 نه وره تر 750 پورې دی صحیح شو. لوګو ډیزاین دی صحیح شو. لاندې وګوره د دې څونه دغه ورکړي دي بیلنس هغه ورکړی څونه پیسې ورکړي دي. لاندې دا وګوره دا ټول پروجیکټونه چې د دې 3 منټ کېږي 3 منټ اګو دا وګوره دا 3 منټه مخکې ورکوو. هر منټ پس هر 15 منټ پس 10 منټ پس چې دی ویډیوز ایډیټینګ صحیح شو. د دې 250 نه وره تر $750 پورې چې کوم دی د دې ریټ دی. وي دا ویډیو چې دی دا ماله تاسو ایډیټ کړئ د 250 نه وره تر $750 پورې دې دپاره زه انویسټمنټ کولی شم. دا مې کلیک کو خو دا پروجیکټ چې دی دا ایګزسټ دی یاره دا نه کېږي. ښه بل به وګورو. ځینې پروجیکټ داسې چې هغه بیا ختم کړی هغه نه کولاویږي. ښه لاندې لیکلی انیډ ا لوګو صحیح شو. دا به هم پرېږدو. ښه دا وګوره ویب سایټ ډیولپمنټ چاته ویب سایټ دغه یادي. دا وګوره څومره ښایسته پیسې ورکړي ظالمانو. خپل ټایم مه ضایع کوئ، راشه په دې باندې کار شروع کړئ نو انشاءالله پوهه به هم شئ او ډېر زر به پیسې وګټئ په خپل کور کې دنده به ناستئ او پیسې به ګټئ صحیح شو. دا وګوره پروفیشنل ایډیټ صحیح شو. ښه لوګو ډیزاینینګ ته وګوره بس دغه څیز دی. دا مې کتلی او صحیح شو او په دې باندې مې چې دی نو ذهن کار وکړو. ستاسو دپاره مې ویډیو جوړه کړه. دا ویډیو وګورئ، د ملګرو سره شیر کړئ او چینل لازمي سبسکرایب کړئ ځکه چې داسې نورې ښه ویډیوګانې به انشاءالله زه ستاسو دپاره راوړم. چینل سبسکرایب کړئ او بیل ایکن سره کلیک کړئ چې روانه ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاو شي چې بیا سرچ کولو ته ضرورت نه. په پښتو ژبه کې دا ډېره اسانه ده او ډیلی دا چینل ګورئ چې دې ته کومه ویډیو اپلوډ کیږي. چې تاسو څه قسم سوالات هم تاسو ماته په کمنټس کې ویلی شئ لاندې او د واتساپ نمبر هم به تاسو له درکړم. تاسو ما سره براې راست په واتساپ باندې رابطه کولی شئ. نن دپاره دا ډېره وه. د لوی الله په امان او په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. خوشحاله اوسئ.